قدر منو سلامونه می قبول کای په پیښور کې د جرائم پیشه کسانو تعداد ډیر شوه دی نن سبا چې په کوم حالاتو کې جرمونه شروع دي ناروا خراب کرونه شروع دي د ټول تفصیل تاسو سره شریکوم چې په پیښور کې په کوم ځایونو کې خراب ناروا کرونه کیږي قدر منو حیات آباد یو داسې علاقه ده چې په دغه علاقه کې ډیر ښه مالدار خلکو سیږي ډیر تعلیم یافته خلکو سیږي خو د دې سره سره ځینو داسې خلکو هم هغه اړخ ته مخه کړې ده چې هغه خلک په حیات آباد کې اوسیږي او دوی ناروا کارونه کوي په یو بله طریقه باندې د مالدار خلکو نه پیسې وخی چې ځینې په کې داسې ښځې هم دي چې هغوی په لارو کوڅو کې ناستې دي او هغوی چې چرته د مالدارې کورنۍ یو کس صحیح کړي نو دغه مالدارې ښځې د حیات آباد داسې ځایونو ته مخه کوي چې هلته مالدارې سړي وي او کوم ډریوران او د مالدارو خلکو سره دوی داسې ناروا کارونه کوي نو درنو دوستانو دا ویډیو مو ځکه تاسو سره ضروري وګڼله چې نن سبا په پیښور کې هم حالات دومره خراب شوي دي بیا هم که تاسو څوک د دې په باره کې څه ثبوت غواړئ نو موږ سره رابطه وکړئ چې تاسو سره د ویډیو په شکل کې دا هر څه شریک کړو ستاسو مننه چې د ویډیو تر اخره راسره پاتې